Assalamualaikum warahmatullah. څنګه حال دی دوستانو؟ خیر برابر دي. د یو ماشوم بهترین انداز کې تلاوت چې تاسو ته به قاري عبدالباسط رحمه الله آیات کې چې بالکل د هغه په انداز کې یو خپله تلاوت یې کړلی، هغه راسره واورئ. بسم الله الرحمن الرحيم يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك ما شاء الله احسنت. اي والله احسنت. قال ربك هو علي هين وقد خلقناك من قبل ولم تك شيئا قال رب اجعل لي آية الله حسن. ما شاء الله ما شاء الله. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا
الله. نعم. اهدنا الصراط